امیر نبی بغیرہ جنت پا انبیاء و خروم دا حتی ادخلها جزن و طلا یو نبی نشیت رہی بل چتا جنت خلوصیرینا جنت چبید محمد رسول اللہ پلوٹ سے دو جوڑ رنگینی دا درول قرآن پا مدرسہ دستر بندی دا رحمت وارگی بیا جوڑا خوشی دا محتمم محمد رشن اگور سمر کے متی دا رحمت وارگی جوڑا رنگینی دا درول قرآن پا مدرسہ دستر بندی دا رحمت وارگی جمیع ما بین السماء والارض د اسمون زکه ټول مخلوقات دریوب شکابون قریش میلیون او مرغون دا طالب العلم د پورا د مغفرت دا وګونه کوي او یا زرا فرشته دا طالبونه تا خپل وزر غړای کیم کاس چې د کیر نه دین ذکر د پر روان شي کاری سے تا استوستا مسجد تا د قران خادین دزدا قران او حدیث دا کول د پورا چې سمره قدمین او خلی الله رب الجلال په هر قدم د یو قابل حج سو دغه مجمع په اختتام باندې فرشتہ اعلان کوي ان قوموا مغفر لكم بخشای ورجو ټول بخشلی درې مې ویلي چې الحمدلله چې کله قیامت میدان ولګي اسخت ورسي دوستون عزیزون نفسی بی یخشر الناس یوم القیامت علی ثلاثه اصناف دری قسمه به خلقی پیغمبر الاسلام فرمائی گویا آغا منظر چی تو سے قبرین چگیری سرین خور سندائی گویا آغا منظر دو پسترگی وینو سنفن رکبانن یو قسم خلق چگیری قبرین جنتی سورلی ہوتا بیلوڑی و سنفن ماشیان مشاتن زن خلق پپشی روانوی و سنفن یمشون علی وجوہهم زن خلق پخپل مخیب ندریمی سار لون دے پشے بوندے یا نبی اللہ فکیف یمشون علی وجوہهم اے دے اللہ نبی پمخیب سرنگ دریمی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کیم رب دنیا سے خلق پشے چلائی دغا رب زن خلق قیامت سے الٹا چلائی 300 سنین 300 سال 300 کولا ودا سے بھی چې یو غړپ وي دے بے چاته نه ملوي اے خوي وي واچا پان پرسي هر سړی ومزکه ټینګ کلاک نیولای او دوستونه ټیټه نمو زړه د خله پر حتا جانان د مدینه فرمایي لا تختلوا زنین د غوږی پیس کې راځي خلق خله شي جاب جوب وی سر شه مسترغه خاطري دنیا په يرنا اغه خلیا ګرم دي د مورنه انسانیت په دم رتان چې خدای ته چې یا الله جهنم ته مې وچوي خبر نه دي چې جهنم بئس المصير اخو ډیره بده ټیکانا دو بهر کې دا ټول انسانیت وې بابا آدم علی السلام ته رسي نن الله ته درخواست وکړي حساب کتاب شری شي آدم علی السلام عذر کوي لست لها دا تقدم نشتدا نن ز الله مختن شویلای دوام آدم ثانی نوح علیہ السلام ابه عذر کوي چې لست لها درنګ ټول انبیاء علیہ السلام حتی عیسی علیہ السلام وی چې لست لها متقد نشتا تو ویل یا روشای تو سے ټول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم توشیه پیغمبر علیہ السلام ته ټول انسانیت جمع شي جنان وته انا لها دا حق متخصل دا دس فروش وزکاو حبیب علیہ السلام وی دا الله په دربار سے سجدہ کوي لاس کولا په سجدہ سے رړو انګلو کوي اندو سفرشتینه وی کوي دوستوں نے عزیزوں نے رحمت للعالمین میں یو عام سفرش یہود و نصارا کافر مشرکین ټول دې پورا چې حساب شری شي چې د غضب د قیامت غضب نفلوش شي د پیغمبر اول سفرش دوام سفرش چې کیم دوزخ ته دوزخیون تلی دي او دی مسلمان آوی میر نبی په سفرش جهنم نروز درام سفرش ور روان دی جهنم تا د حضور امتیون دی داوی د حضور پیغمبر په سفرش ته جهنم نر بند شي آجی سلام سفرش اے دوزخیون د غضب کموله چې دوزخیون نه اے کافر نه غضب کم شي پاشه پیغمبر تریا د ابو طالب
چې ټول ناکام غضب وختبر کیږي. پنځم سفروش د مسلمانو درجه بلندولې نو جانان د مدینه فرمای انا فرتکم سمنا گئی ز مخش تلای توست انتظامات کو بیچ د الله نبی تو قیامت سے چروي کیم دی وی دی غوړي بیچ عند الصلاه درې دې نو تلاش کایې عند الصراط په پل صراط په توی لړو و عند الميزان میزان تل څنګه توی لړو و عند تطير الصحف یا و عند حوض کوثر یا چې کیمه عمل نامه غرديږي چاته پښیلو چاته پکینلو یا په حوض کوثر توی لړو. دوستوں نے مشتو سے تمخش لو یہ مرحلے رونے دی. آخری خبر ادا جانان دے مدینے ارشاد دا لکل نبی دعوت ہر نبی تعالی و دعا بیر کریے قد دعا بها آپ پیغمبروں نے غشتل کری دی فاستجیب لها رب قبیلے کری دی. نبی علیہ السلام فرمائی میں نے اپنی دعا کو چھپا کے رکھا مبٹ عائشہ دخلا دو د خپل ګناګور امت په سفرش شوه استعمالو. دوستوں عزیزوں نے چا دی وے ایبل چا سفرش نہ چلے ری د امیر نبی وغیرہ جنت په انبیاء و خروم دا حتی ادخلها جزنه تعالی یو نبی نشیت رہے بل چا جنت خلوسینا جنت چبید محمد رسول اللہ پلوش دو بل چا سفرش نہ چلے ری. نو حبیب علیہ السلام فرمای چې مخبل دو قیامت ته شي دو د خپل ګناګور مت سفرش چې کله امتی نیولای په پل صراط باندې رب ته چغي وای یا رب الیس قد وعدتنی الله تو مو سره ودان وکړي الله تخزینی چې عزت خپل امت پرېښ نه کم جناو آیا الله دې مو امتی جهنم تروندا په میزان باندې خدای ته چغي وای چې مو امتی عمل نو میں اوازن یہ کام شو یا اللہ مصر دے ودا کریے وا ولسوف یعطیک ربک فترضا ان قریب تیرا رب تجھے راضی کرے گا. ساری دنیا رب ذل جلال کے راضی کرنے کے پیچھے تولا دنیا اور رب روزی کئی رب دمیر نبی روزی کئی ولسوف یعطیک ربک فترضا تیرا رب تجھے راضی کرے گا. دے مرے وے دیر کو چسے میں روزی کڑا نہیں ہے. جانان دے مدینے فرمائی واللہ مدے اللہ پہ جلال قسم ہوئی انی لارضا زوے وخر سروزین شو وواحد من امتی فی النار چھ یوم جہنم شئی بیاوا روزی کیرنا ٹولی چھ سبحان اللہ. دے نبیوں نے نباس سفروش پہ دست پنجیری عالمون کئی چھ کل انبیاء میں سفروش ختم شی ثم یقوم العلماء یا عالمون سفرش کئی اور اللہ رب الجلال ملون توی یا مخشر العلماء او دے علماء و جماعتا انی لم اضع علمی فیکم علم میں دخشتا نو در کرلے و عذبکم چیز غذاب در اذهبو چلے جاؤ قد غفرت لکم ویرسی ملیون تو سے میں معاف بستا ملیون جنت تا ندرمی ویلے یا اللہ مشتی علمی نہ کول مشتی حفظی نہ کول چا مشتا دے مدرسے تعمیر کراؤ چا مشتا دے بے انتظام کراؤ چا مشتا بجلی انتظام کراؤ چا مشتا کتابی نہ کری چا مشتا کانے پینے خوردنش انتظام کراؤ. یا اللہ دے مش خادمون چ جنت تا نہیں تلی دے مرمش جنت تا ندرمی. دوستوں نے یو روایت شدی چ یو عالم و زرے کا سونے سفرش کئی او بل روایت شدی چ اللہ علماء و توی قامو ملون ادھریے قامو فی مقام الانبیاء او ملون دے نبیوں نے پزئی ادھریے اشفع لمن شئتا سفرش کوا ملا صرف چچاتا دے خواشائی وَإِن كَانَتْ بِأَعْدَادِ النُّجُومِ کہ خلق کی تعداد دے آسمان ستیر یہ باروبار شی دعوی دیو مولی پر سفرش جنت کسی وان قریب میں پومت دس وخر روندہ سیاتی علی امت زمان دس یو دورہ روندہ یا پھر روندہ من العلماء والفقہاء حلق دے عالموننا او محدثین فقہاونا منڈے وائی و بعد ارادے اوتوی یخرجون من الدنیا بغیر ایمان دنیا نو بے ایمان ادریمی. دوستوں نے دے ٹولا انبیاء بارے سوچ دی العلماء ورثۃ الانبیاء دے بخاری روایت تا. نو دوستوں عزیزوں نے درخواست تا کدا مدرسہ کندیرا مدرسے دائمی رضاتی مدرسے دی چہ دا آباد بھی دنیا و آبادی الروان غزوبو پاغ مخش زلزلہ شے پیوزے شے طالبان کو مسجد شوی
بیوا فرشتہ بل فرشتے ته چې دا غار چې پور روخلی هغه بل وته چې مسجد شه قرآن حافظون دي کیم دیشه وفات کرامی د الله روان غضب واپس کیږي جوړ رنگینی تا محتمم مهدر شمع کور سمر اخلاق تا رحمت وارگی جوړ رنگینی تا درول قرآن په مدرسه رحمت جری تا رحمت وارگی ورتارق لعالمان دي سمرا لويقو لنات خنان دي سمرا لويقو لنات خنان دي